باشو اف ایٹی اف پدی بیل کی سری اللہ عالم دے چی پدی کی سری خوچ اسلام دا خراب اولو دا پارا پدی کی کم شیقو ندی نو آغا شیق زتاسو تویم پدی کی دام دی چی پا پاکستان کی سوک جماعت تا یا مدرسی تا زمکا ورکی ناغا پا خپل اختیار بانی خپل ازمکا نشی ورکا والی جماعت تا یو سڑا ازمکا وقف کئی مدرسی تا یو سڑا ازمکا وقف کئی نو دا پا خپل اختیار بانی نشی وقف کوالی دا دی دا پارا یو سو شرطو ندی یو شرط دا چی کم سڑا جماعت تا ازمکا وقف کئی یا مدرسی تا ازمکا وقف کئی دا غا طول تاریخ بستڑی کئی چی دا پا مذهبی طبقہ کی دا کم طبقے سر تعلق ساتی بلدہ چی دا پا دا ازمکا دا حکومت سر ریجسٹر کئی بلدہ چی پا دے مدرسہ کی با دا حکومت نصاب دا حکومت کتابو نا پڑاوی گی دا حکومت کتابو نا سری دا خو طول قادیانیت نواز خلق دے زمانگا دا وڑو ما شمانو دا سکول دا سبقون نے دا ختم نبوت مزامین ختم کرد د سرکاری سکولونو د کتابونو نه اسلامی تاریخ او د اسلامی خلقو هغه تاریخ او سیرت ختم کو د سکول په کتابونو کې بعد امام ابو حنیفه صاحب حالات پڑھاوی دل د شیخ عبدالقادر جیلانی حالات به پکې پڑھاوی دل د سکول په کتاب کې با د محمد بن قاسم حالات بیانې دل د سلطان صلاح الدین ایوبی حالات به بیانې دل د قاسم نانوتوی حالات به بیانې دل د تانوی رحمه الله حالات به بیانې دل نن استاد سکول په کتابونو کې د فلمونو د فنکارانو د ډمانو حالات بیانېږي د قادیانینو حالات پکې بیانېږي د ماشومانو بچو مستقبل که منگا خنکو دا حلاکت طرف تا روان دی دامی تا دید پارا ویلی سا دا پاس سور لسوا کال مخی دا پیغمبر علیہ السلام مدرسه تیر شوی دا سا دا پاس سور لسوا کال الحمدللہ وشو دا دین بعد هم الحمدللہ منگا پو جماعت کے ناس دیو مسلمانان یو او دی ایمان او دی اسلام داول رو دا عربونا دا قرآن مونږ ته چاره وړی دی دا احادیث چاره وړی دی دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د مدرسې طالبانو را وړی دی اف ایٹی اف بل کې دا دی چې د مدرسې محتمم به ایم اے پاس وي د مدرسې محتمم هغه به خامخا ایم اے کړي کمپیوټراز سیستم به پای کې به ټیچرانی پائے کہ با بخاری نہیں او پائے کہ با مسلم نہیں او پائے کہ با دا قرآن پاک تفاسیر نہیں نم بے دا مدرسی او پا حقیقت کہ با دا انگریزان و مضامین پا حقیقی پڑھاوی کی دا سی حالات پا منگ بانے مستقبل کی را روان دی کدا بل پدے بانے عمل شروع شو واللہ کدی جماعت کے تزمانہ منزو کی شکر و باسا دا خستاسو پشانتی یو سپین گیرے یو زمیدار یو غریب یو ملنگ سڑے را پاسی او هغه د جماعت امام دراش وی استاجی د مدرسې د پارزمک وقف کوما د جماعت د پارزمک وقف کوما علماء کرام را غون شي پاغي باندې پروگرام مو کی افتتاحی تقریب پیو کی دا غو شکریا ادا کی پاغي باندې صدقې په تور باندې روټي و کی پدې طرز باندې دا مدارس روان دي او دا مساجد روان دي کدا پابندی ولگی دنن نباد جماعتو نبان دنن نباد مدارس بند